بسم الله الرحمن الرحيم. قاعدة حق القرآن مفصل. فقاعدة حق القرآن مفصل کی 62 نمبر صفحه راوړوي. تختی نمبر 9 حروف مده ولین. په 9 نمبر سبق کې یو درس ویل شوی دی. نن به دویم درس درانه ویل کیږي. طالب جان ځان سره به یو قاعده یاد کی چې کله الف مده د اتو حروف نرشت راشي، نو د الف مده به ډک ویل کیږي. د الف مده به څنګه ویل کیږي؟ ډک به ویل کیږي. په اتو حروف کې او حروف مستعلیه دي. خصه ضغط قض او یو حرف پکې را ده. هغه را چې په هغې باندې فتحه راغلې وي، فتحه راغلې وي. نو ته داسې ووایه چې کله الف مده د اتو حروفو نه وروستو راشي، حروف مستعلیه او یو حرف رای مفتوحه د دې نه وروستو راشي، نو څنګه چې دا حروف او رای مفتوحه ډک ویل کېږي، همدغه رنګې د الف مده به ورسره هم ډک ویل کېږي. را الف زبر را، را واو پیش رو، را یا زیر ری، را رو ری. اوس دلته الف مده د رای مفتوحه نه وروستو راغی. څنګه چې دا را ډکه ویل کېږي، همدغه رنګې د الف مده به ورسره هم ډک ویل کېږي. زا الف زبر زا، زا واو پیش زو، زا یا زیر زی، زا زو زی. الف زبر طا، واو پیش قو، یا زیر طی، طی. دلته الف مده د طا نه وروستو راغی او طا په حروف مستعلیو کې راغلی، نو دا طا ډکه ویل کېږي. څرنګه چې طا ډکه ویل کېږي، همدغه رنګې د الف مده به ورسره ډک ویل کېږي. وا الف زبر وا، وا واو پیش وو، وا یا زیر ضی، وا وو ضی. فا الف زبر فا، فا واو پیش فو، فا یا زیر فی، فا فو فی. ها الف زبر ها، ها واو پیش هو، ها یا زیر هی، ها هو هی. یا الف زبر یا، یا واو پیش یو، یا زیر یی، یا یو یی. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين برحمته.